الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد زمان إذا وقتو تدي روانو دری خاص دید سیربانی دخوشا نور محلو او کلنا راتلوکو بسرانو انزولو او کشرانو او خوشا کورونو کی یا یو خاص کور کی راجمشو میندو خورندو تورسرو زمان وقت کی زمان محترم مولانا جمال زما استاسو در راجمه کېدو سبب او وجه بیان کړه. دې ځای کې زموږ ګران او محترم ورور مولانا قاری رسول محمد صاحب
جواب خبره بسبنو او چې کله قرآن کریم ول اسلام ولا اهدنا الصراط المستقيم ذلك الكتاب من يعتصم بالله فقد هدي الى صراط مستقيم. کله چې قرآن کریم ول اسلام انما انت منذر ولكل قوم هاد نو بیا داسې شول چې بیا د نورو سباون کې شول د نورو برابرون کې شول. قرآن کریم کی د قرآن کریم په اړه کې رب کائنات په خپل فرمایي انزله بعلم. الله دا قرآن کریم را لګلې بعلمي بخبل علم سرا سمطلب چې الله قرآن کریم بخبل علم را لګلې دې ګڼ مطلبونه دي. انزله بعلمه قرآن کریم الله بخبل علم را لګلې دې چې الله تعالی د معلومات بیان دی د الله د علم بیان دی. ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء. دا اللہ تعالیٰ کے سکر علم دے محبوب اگر نشیرہ کی روے بگر آنا اترا چی اللہ تعالیٰ اغواری انبیاء علیہ السلام توحیو کی آغا امت کا خبر کی اللہ تعالیٰ آغا سچ اللہ رب العزت وہی نداری پتنا واسطہ بانی دی توشید انبیاء علیہ السلام و تسلیمات انزلہو بیلنی دامانم دا قرآن کریم اللہ لارے گلے دے بعلمی تقبل علم سرا مطلب دارے چھ اللہ کا پتوا چھ دا امت دی مستحق دے دا دی امت لور کوواری دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم نبی لائق دے نبی مستحق دے دا لور کوواری اور انزلو بعلمی اللہ قرآن کریم لارے گلے تقبل علم سرا سمانا اللہ تبتوا چتر قیامت پر سکر انسانان و پیاریان نازی نارنو زمان رازی عرب او معجم دی تو دیو مسبید دی داود پارتنا کتاب کافی دے تو انزلہو بعلمی اللہ قرآن کریم لانے گلے تخبر علم سرا مطلب دارے تو قرآن کریم اللہ لانے گلے اور جدید حفاظت دیمواری اللہ رب عزت تخبر عرب دیدا اِنَّا نحن نزلنا الذکر وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. اللہ وجہ قرآن کریم مارا لگلے اور جدید حفاظت کون کے زیمہ جدید ساتھت کون کے زیمہ. مولانا جمال الدین سے بیسال سے بڑے طالب سوالوں کو بیجی اور اشکال میں ذہن کے دے مولانا سے محمد سے اشکال میں دارے چیزا سے وجہ کہ نتیرو کتابونو د حفاظت ذمواری اللہ رب العزت نو آغستی اگر علماء کا برخو دیوا تیر زمانی خلق کا برخو دیوا اور د قرآن کریم ذمہ اللہ مختار آغستی میں تعلیم کروں گا یہ خودی کی شان کا اللہ و کتاب اخرانی و قرآن کریم خیالی ذکر اللہ رب العزت اجت دے و اللہ ذمہ اغسطن اجت دی و معلومی کی نا کتاب اجت دے پر اس بسر آگے کا و دے میں یہ خشت جواب دادے کہ دیر کتابون رسکو نور کتابون راتلو لیکن 104 سوالوں سے بھی کتابوں نے دی نور کتابوں نے پسی تیر کتابوں نے پسی نور کتابوں نے راتلو نگاری کی چاسکر ملکون ان رئیس تکون تحریفات کون مستنے کتاب آروانو اللہ رب العزت تاغید اغلطے نشاتری کو اصلاح کرولا لیکن تو قرآن کریم نرست بن کتاب اسمانی نرازی ندی کی چکچار برمانیشن کون رست و اصلاح اگر اگر سوانا اللہ رب العزت دلی زمواری مخبر آواز کر رسول پدی کی بڑی شروع ہے وہی شروع ہے وہی بڑی عبارت الاخرى وہی تجیب رہتا ہوں
تیر شریعتونه چې وو هغه د دوام دپاره نه وو، هغه د څه لپاره نه وو؟ همیشوالي دپاره نه وو، هغه تر یو وخته پورې وو، د یو وخت دپاره وو. او قرآن کریم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم شریعت دا دایمي دی، دا همیشه دی. هر کله چې هغه تر یو وخته پورې وو نو د هغوی کې کاروانۍ کوو، د هغوی وخت هسې ورته ختمېدو، خو دا همیشه دی او دا تر قیامته پورې دی. نو د دې ذمواري الله رب العزت په خپله واخسته چې څوک په دې کې خورد ونه کړي، غلطي ونه کړي، اخوا دېخوا ونه کړي. د معنا په لحاظ سره به چل ورکوي، څه دې ووایي؟ د معنا په لحاظ سره به څه کوي؟ چل ورکوي. لیکن د رسول علیه السلام حدیث موجود دی چې یو ډله به موجود وي حق پرسته او نیکان ینفون عنه تحریف الغالین، چې هغوی به د دې نه د هغه سرکشو د زیاتي کوونکو هغه تحریف هغه به لرې کوي. سبحان الله. ینفون عنه تحریف الغالین، هغه به لرې کوي. و امتحان المبتلین، او د باطل پرستو راکاږل چې ځان ته راکاږي او غلط مطلبې بیانوي. د حق پرست عالم به موجود وي، هغه د هغې چې دل هغه رد کوي او څوک به شرمېږي او څوک به ګرمېږي، څوک به خوشحالېږي او څوک به په غم اخته کېږي. هغه ځان له خبره ده. که هزار ځلې محنت به سره وکړي نو یو بیلارې د الله به قرار نه کړي. که هزار ځلې به بجوزه کېږي به ورته ملګرو، که هزار ځلې محنت به سره وکړي نو یو بیلارې د الله به قرار نه کړي. هغه بیا خبره ده. څوک به سم شي، څوک به کم شي، الټه به په غم شي، اخته به په غم شي، هغه ځان له خبره ده. خو حق پرسته موجود وي، هغه به بیان کوي. هغه چې نن د غلطۍ نشاندهي کوي. سبحان الله. نو طالبانو پنجاب سرگوڑا کی نبی سے رحمت اللہ تعالی علیہ السلام یو کروڑو تقریر لگا مطلب بیان عبد الطواب نبیو نبی سے رحمت اللہ علیہ وسلم عبد الشیطان پھر راجیو اوپر کچھ بھی دامز میں ہو دا تبلیغ کی رضاوی لنشی کرتا دا اشتبت کری یا اللہ بیت یا رسول اللہ والا رکھتا دا برجر کی عقیدت کی کرتا دا یا دلتم زید کرے باری یہ اسفن کی ہو یہ چکتر کے خواہشہ بات کرتا ہے بابا مولیدہ نفراکے اتراکے دا کل دا قبیلت رشیر آفائی نو خبرو مفتدیان تداخ کارکئی چکم چناوائی کے رسول السلام حاضر ناظر دے بیدار دے اور دے من خبردار دے استغفر اللہ و راضی کو کلو سے کو کرو ویدار تغز دے قرآن نہ ثابت ہو سرے ثابت ہو ظالم استقلال کا ہوا علم ضروری ہے علم سرے ضروری ہے ویدار تغز ہوگا دولتوی زبانے کی اولنے عید کی راضی ما من دابت في الارض الا على الله رزقها سبا زناور چیری گرزیدون کی تصفق چیری جدید رزق زمواری شاہ وسترم اللہ یعلم مستقرها ومستودعها اللہ تے نبی زیون معلوم دی اور اللہ تے فاتحینو زیون معلوم دی اور کل فی کتاب مبین دا ارسل قرآن کریم کی دے قرآن کریم پر نبی علیہ السلام راغر دے جو اگر غیردان دے تو نبی سے حکم معلوم دے تو فاتح کنو دے حکم معلوم دے اور اگر عادت ہوتی اس پر سے کہنا ایسی کافر کو دیدے اس مشرک کو دیدے تو دارون چوئی درس دا قرآن کریم ضروری ہے اگر دیلے کہ کشور کو کشور کو دلتا کتابی مبین نا دا اللہ علم دے لوح محفوظ دے اگر کتابی مبین دا قرآن کریم وارستا قرآن کریم کو نبی اسلام راگر دے معاذ اللہ نبی اسلام راضی کن دے اور نبی اسلام غیردار دے آرام کی دین مراد لوح محفوظ دے فَلُهُ قرآن مجید فی لوح محفوظ نفی لوح محفوظ قرآن کریم کتاب
किताब मुबीन कुल फी किताब मुबीन रज़क अल्लाह ताला अंत जिक्र करी और अल्लाह का तबीज है और काफी के को मालूम है ये अल्लाह का समान कुछ चिस्ता होती पैदा कर और फिर इंसान की उधर तो मजबूती दे यूसुफ बन नसीबना अवलसी और खुशकिस्मती समझकर नाराज को मेहमान पर रिज़्क अपना चाहता है तेरी दस्तरखान पर रिज़्क के फल में खुरीस्ता पर दस्तरखान वाली ऐसा जैसे अल्लाह के गरीब की रहमत अल्लाह के गरीब की रहमत चाहे इधर अगर इधर बादीदार और ताकत तुम अल्लाह और करेगा सिराज तुम बोलेगा ये नई तहजीब वाला रही जब तकबीर ना होती है प्यारा सरराज को लेकिन वो बोलने की लोग मजलिसी बिना बुनियाद का सोए से तकबीर दे अस्तगफिरुल्लाह का सुनाया सारा बिना समा के वक्त लाने वाले जुमवाली जुमवाल की हमला करा का क्लास में रोने में तो रास्ता में पड़ा वह रास्ता में इस वक्त को रास्ता तकबीर की दबाओ रास्ता लो और कभी अल्लाह को उदास भूल सो और उन्हें दुआ करता आगे पड़ना रास्ता का दिल में बड़ा दुआ करती है दुआ रास्ता रवा सरे सुन भूल गए ऐसे ही भूल गए अल्लाह कुल्लुम फी किताब मुबीन कुल्लुम फी किताब मुबीन ताकि अल्लाह का इल्म की अल्लाह का पता कि वो जबरदस्ती जिंदगी ला जबरदस्ती रिज़्क हुई जबरदस्ती दुनिया बाकी डॉक्टर इल्म का सर अल्लाह ताला और बड़ा खताब ना गाड़ी जाने से माना गई नदावत हक परस्त सरा मुवाहिद सरा और जमात के साथ तौहीद और सुन्ना जदीद अफराद सरा वकीली ये बता तो सही माना हूं इस्तेमाल ना तो और अल्लाह इकबाल शायर इस्लाम जब किस्म बुनिया मुबारक की हुई ज़िमन पर सूफी कुल्ला सलामे ज़िमन पर सूफी कुल्ला सलामे के आतम ने गबे कर दी निवारा वली ताबी शाह दर हैरत अल्लाह खुदा व जिब्राइल व मुस्तफा ये जनाब दासी बुनिया साहिबान दीन के सलाम ने चार जबुल दिन तबलीग गई जबुल दिन रसूल के खुदा से मतलब में आ गई दासी माना गाने में आ गई कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के जजाब में जवाब देगी श्री किताब बना मतलब लो जिब्रील अलैहिस्सलाम के खबर थी अब वो जबते खुदा मतलब लो और मोहम्मद रसूलुल्लाह के जिब्रत लगी जो कुमार आगे किताब है खुदा मतलब लो तासु अल्हम्दुलिल्लाह वाली कि अल्लाह उलमा ने कही और सहीत में कुरान बयान करी हुजूर आले कुरान करीम तकिए इसे बिदागना कि सूरत यासीन याकूब वाड़ी लुइर वाड़ी जब जसाद पासान हो गई कितना खुदा ने दे पारों के सूरत का अल्लाह का वाड़ी किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियदब्बरू आयातिही व लियतदक्कर उलुल अलबाब कुरान करीम अजीब शान किताब है अल्लाह इमारा लेकर दे खैर न लग दे सब पर आगे दे जिदा खलक नबी पाया खुद की सोच होगी और जो उठियारान की नसीहत वाली खुदा की बराबर की गम बराबर की खादी बराबर की नाज तैयार और जुमात बराबर की उन्दिल कुरान लितदब्बुरी वजादू लितिलावती कुरान करीम का तदब्बुर और सोच और फिक्र दबारा सारे कैसे किताब हो और हर सिर्फ तिलावत दबारा कर लो जितना तिलावत की लेकर रे सवाते वो मकसद कुरान करीम पर रात पे लगा ए फतदब्बरिल कुरान इन मुतलहुदा वल इल्म तदब्बरिल कुरान कुरान करीम का आयातुल नाज़ सोच और फिक्र का इल्म तो कुरान करीम का सोच और फिक्र का तदब्बुर दलाल मेरे नज़का अल्लाह मेहरबान हुई वही बगती सूफियों मुल्ला असीरी हयात हिकमती कुरान गिरी आया तस्बरा
افکار جدید که قیاسی نیرو آساد میری وی استاذ قرآن کریم دایاتو سرسلم دا کرده چتا جدد صورت یاسین و سوایا چسانی بازار بارو کو بیجی اوتا بند ناکارا بلاکی اور بند ناکارا پھر کی آگیری اور جب جب قرآن سے علم برابر نکو ذات قرآن سر برابر نکو جنتا کی تیری داد پتہ یوز روزی خاطری وسرا لال لگے گرے جامع چوری پردان مانی میں گرے جامع چوری دبارنگے جامع چوری ہماری نقال سے ہوشیار فقار سے ہوشیار ہوشیار بہت سی اور نبی رحمت اللہ تعالی علیہ تفکیر سے القران رحمت اللہ علیہ استاذ اور دیوبند لوئر عالم دیوبند لوئر عالم دوا بچا اس چارے نظر شکاری سے گزرنے پڑتا اس پر کسانی ہوئی تشکری میری اللہ رب العزت زمان کا استاذ ہو قسمت دیگر ہمارا زمان کا بختانو یہ عدد کی بھول دیا والا تکتر شرفان کا مولا اور بسانے وطن کے بجرا والا اس کو دی بشران و پتہ تھا آگینی خراب ہوئے تھا بساری گاڑی دواخوں دتاکوں کوکونا دادا باباگانو دکور بخاکی دادا بسارو بابانو دادا بکور بابانو دادا نکوزی موادو دادا بازوزی موادو دادا بخوادوزی موادو دادا خواهر چیزی اور خواد دادا جبی دا چیزی دا چارا توزی چارا تکواری روی کیگی اسم دیسکتا انتا یو بابانی نعمیتا لیورو بابا وطاوی نو دانی ولی وطاوستی آوستنو تا جرد کردی گده دوستکی پرکارمائی تا کسی کردی زناور دیدو اگر چنی ہوئے جنتے بتا رکل دیوارتا ارے دے بخرکی دے بخرکی اللہ دیرہ دیرہ بانو اکرا اور انہوں تاریخ کو بولے شرکان رحمت اللہ علیہ تذکیر نواب دا اگریزانو دویدان کو جواری سنور بیاشتی سنپاسا جیب کرو اور جیب کیا چھوڑو چنا سوے جیب کیا چھوڑو بیاغات چکل آزاد چھو نو کمپڑے بانی لال مانا نرسی میدان بانی بیاتر میں بیادل اول سے کشک شخان کی کرے دا بے مستر مردان کا رسولے دا اور بیاتر نے تانگی بھی مطلی سے ہوئی اور تو ارو کہار وقتا کرے سے نے اور بجا حتم کی جمی کرو کرے سے نے اکبر بیان کی حضرت کی ہوئی وی طالبان کا سر روانو لیکن صحابہ جناب کی دارا دی اور کالا دا کری ویدہ بدے کی روانو طالبان کا سرور سکسان بادر اجاتے ہوئی منی سمجھینا چھے بسکو اور تکیر لگیسان سلمان کو اچھنا وقتا دی بیٹے بچے روڑا رکھو زمان ایمان کے جتنے کرنے گا طالبان کو بھی لیکن پورے راو استل تچاگانی بار افتر راو چہانی نسکتر طالبانوں کو پڑی تنچی رہا دے پانچ موت دعاو کرا اتفاق چیزوں کا غزر تداسی پر تعجب بارشات ہوتا ہے درست نہیں ہوتا ہے طالبان خواسی کی کاری یہ طالبان کوئی چیز دیدہ تو لوگے پر تعجب سوال کرتے ہیں انہیں سے طالبان نفس نہیں کہا رہے یہ تک کوئی بڑا مخابہ وہی جو کرتے ہیں یہ اللہ شکریہ میں ادا کولا اور اللہ دے احسان تذکر میں جاتا کولا یہ حضر دید ہے گنندو یہ گنندو اور جدی ادکار و جدی خلق و مشران و تغلے عمر اور کوئی افجیب کے لئے کا ورزو لے عمر ویدوان و چھتے میرا نمان کرتا اے اللہ تو سکر انقلاب را اسلوب کے تا داوی کو بچوں کی انقلاب را اسلوب کو قرآن کریم سرا جدی مشرانو بغیر تو حرم کا قرصت رو پڑھنا اور تا داوی بچوں کی انقلاب را اسلوب اس بغیر بچے روڑے اور عزت اور اکرام نشدہ اللہ نبی اللہ کی دریہ دیتا آنے سے رضی رحمت اللہ علیہ واقع مقام توجہ کو جیسی صورتوں لڑا دوں آنے سے رضی رحمت اللہ تعالی علیہ
روانو بیان لکھو نو محصولی چونکے والا دا یوزے کیوں تیرے کو دلے آواز لکھو وطا ایکنا چردیا نبی نبی اسلام بیتانا حاضر ہو عرب غیر نبی لکھو سوئی ایسا کریات دعا نبی خیرات نبی تبجیر نبی حیات النبی نبی سنا وقار نبی انہوں اللہ بندہ الخان سے سمورے بابا اپنے سے خدا رکھی خیرات نبی ابن بابا خیرات طریقہ نہیں ایرانی سے گئے رانے سے گئے البرطہ سے دعا نبی خبر اکثر کرتو بابا کی جبرا سے صاحب کو دعا ہوا ہے خیر سے پاس دعا کرو یا ایمان دعا ہوا ایمان نوتروی جکنا دس کے رکھا دعا ہوتا ہے اور جیو کی رکھا دعا ہوتا ہے کوئی میں کھلاؤں کی کہاں دعا ہوتا ہے بازار سے کھلاؤں کی کہاں دعا ہوتا ہے پوری بات ہے وہ پوری بات ہے آتی یہ بات ہے بابا تو اگر ایمان نہیں آتی نہیں ہو تو خدا سے کیا دعا نہ کرو یہ سب ہوگا کھانا کوئی نہیں میں بابا خلق کا کروں kita lebih berdoa, betul awal waktu kita berdoa karena kita masih berdoa. Bila awal waktu berdoa, kita masih berdoa. Kita semua tetap sekali. Allah di Muhammad se rahmatullah taala alaihi. Adat Allah Taala ihsan alaihi. Ayo Allah farko. Stas sudah bersama. Allah yang fakta berdoa. और बड़ी आवाज़ वाले सो, बड़ी पूरे सुबह वाले सो, अफगानिस्तान के हम खुदा और जरूर की दावत को सुनाते सो, अल्लाह को आपसे तक अल्लाह ने मुझे की वली की रहमत की, अल्लाह की रहमत की जरूरी की, तासुदी अल्लाह और की खानदान की वजह अल्लाह और की नाज़िल से, अल्लाह को मलाइका खुदा की, अल्लाह ने पूरी जरूरत की, वो बच्चे और करावा से, दुनिया तक तवज्जो करेगा, दुनिया तक शेयर करे, एक शेयर करे, ना फातिहा. Jadi kita berkata, berumpera di dalam dia luar, tapi sekarang kita dah bersatu. Jumat terkali luar, cara luar, cara waड़ी वाला, वहाँ पर तो बड़ी बसी बरूद रहा. लोग खेला क्या होता हो? जुबीस पर चलती कविता लगी हुआ प्रेमा अवला अभिषेक सुना. दस में खेला तो तालिबान वाला, रेलवे वाला, बराबर वाला, पढ़ाई तकलीफ ने मुझे खुशा नहीं माशाअल्लाह. Zatuh Hussain Ustaz mengkafir ditinggiu, tertinggal bersekam dari Yahudian Israel, cara itu ditinggiu istimari, al-fahasyu riyadi, alam semua tawaran tarawih, bihayna wali, NGO, non-government organization, dengan सरकारी इदारा, दा हुक्म दियायु, मदरसे जिक्र चलो, क्यों aku setahun masih tadi, betul, awal berjanji di, दा सिदार jalan dijai, pada kita lagi, Allah berajar kerja Allah dan Allah berkata, Allah berkata, apa kerja kerja, Allah tak sesuatu sivila, Israel lagi, mana lagi, dia mana lagi, mana lagi, adik cuma kawan, wah kita sata, dan nama dia berkata dia, asalnya kalau amarat kita tiada tu Allah berkata إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم كفى بالله حسيبا الله يشتي أدرس رجلنا حساب الكتاب يقين سبحان وسلسل سبحان بياننا فسبحان بياننا تمشيوني جبست بولي كتمشيني جبست بواضر روان روان بس हमें उछल गया आज से तकलीफ है माशाअल्लाह और सभी से रोवान नहीं awal mereka usul juga mana? Mereka bagi Islam keadaan negara, hasil negara. Api cina awal, dana beri. Usul ini semua bayan semua. Bayan itu semua. Jika Rasulullah SAW keadaan ini, Nasir wala waktu itu, biji buah di dalam tulisyu sahabat kiram. Dari cina awal sehingga Rasulullah SAW terkenal. या वही न वतरूमी मौजूदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतवा किया आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अभी मैंने तोहमत लगी ना जो फतवा तनवा ताकू वाकया की वजह करतो बस ताकत खबर हो गई ना वो सरकार को वही शिकार भी खबर वक्की खुद
خپل دی عوامو خپل نه کوي جماعتي دا خبره خو صحیح دي سړي چې تقریر وکړو په سره راغی هغه بوډا ورته وایي مساله وکړه راځه تا چې ما ته کار په تقریر کړو هغه په جوړو جواب ولا شي کړی وینا وا ابو استری تاریخ میں بنتا ہے اگر حاضر ہوتے باہر جا نبی اگر حاضر ہوتے باہر جا نبی تو پسو وہی کی نہ کچھ غرضی کہ نبی السلام حاضر ناظر ہو تو وہی ضرورت کیا جناب اگر ہر دروازے اور رکھتے خبر تو کیوں زہر کاٹے بچن کے خیبر کہ ہر سردی کا خبر اور خیبر بچن کی وہی رسول السلام کا جدر پڑھ دو رسول السلام صلی اللہ پڑھ دو اثر تربر کو پوری علی بدر مبارک کیوں اگر کوئی بتا ہے حضور نبی تو بدر تو سارا بدر میں کیوں رائی کہ نبی اسلام لیتا ہے جب کہ بدر کی چکم کے اتحاد تھا اس کو رشی اداری مبارک کی رائے ولیوان السلام تاکو سے وجہ صحابہ کرام لگاؤ یہ قصہ عائشہ کا نہیں تجھ کو یاد ہو قصہ عائشہ کا نہیں تجھ کو یاد ہو کہ جب تفق والوں نے کیا تھا فساد نبی نے صحابہ سے شورا دیا بجز وہی عقدہ بجز وہی حق عقدہ ولا نبی علیہ السلام کہ تہمت کو بیویوں لگی نہ صحابہ کرام نے مشورہ وسلا وہ رسول کی جگہ وہی نہ والا بنی تو پوری جمر وہی نہ والا بنی تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدیق عمر عثمان و علی کمیٹی کے ممبروں سے کیوں لائے وہی صدیق کو بیٹے ممبران نے وجہ جتنا آواز السلام اور پتہ لگا چلی تا خبردار جتنا نو یا وہی خدا وہی اللہ رب العزت چنے وہی اللہ نہ کہیں پر طول غیب والے سو خبردار اللہ رب العزت نہ کر دیں وہی اللہ ٹول جانا اچھا نہ ٹول میں وہ علم کور کری تو پاکر کی وہی پاکر کی مزدار سب کو لگے اور سب پورتی چھوڑے دے وہی نبی کو جو حاضر و ناظر کہے نبی کو جو حاضر و ناظر کہے بلا شک شرع اس کو کافر کہے یسوع کی نبی حاضر ناظر بنی جگہ سر خبردار ہے ندا پشرا کی کافر نے مسلمان نے شریعت سے کافر ہوئی جگہ نبی علیہ السلام نے تو لوگوں کو خبردار نے استاد کی دیدار اور ناکار پیرو ناکار حملہ عرب کو لوگوں کو خبردار ہے یہ نے پتہ ویندر واسی خودی مر روانی ہو دری چڑی مر روانی لگار دی لگا پورا کوئی مری لگا آئے دل سے وہ نو جب تھا یہ تو کی کمالات کو اللہ دیو بھی لگا نو خد تحویل دماغی سے تھی ہم کو تھاون پر توڑی دی آیا تو وہ بنا خبردار تے ہو زور لڑاو کو یہ ذکر تو لڑاو کا چرا اس کو داخل روبیا رہا دی ورتوی بیبیر سے جان لگینا اور سرد خاصو مریدان ہوتا سرکش ہوتا ہے مریدان دا جان لگینا ہو اور ادھر آپ جان لگینا ہو عوام جان کی قبول اگی رہی ریچی اور اپنا سے بیوہ حقیق ہوتا ہے اور پیر سے نزید ریچی ہوتا ہے وہ ٹوٹی موٹی آپ کے دلان کے پٹ پانا آتا ہے جپٹ اور پلیٹ کو اور سادہ بھی پیاجور میں جب چاہوڑا اور علامہ کے طریقے کو سادہ رہے کو وہ سا شوکر مریدان لگا ہی جو خودی جو پیر سے اور خاص قسم لگا نظر رکھتے ہو وہ پس رامن ڈے کے پور تھا اور خدیتے اولم دی وجدن دی پریدن دی نو وڈی بیزتی رہا کر رہا زبان پیر سے بیزتی کر رہا احترامی بھی کرے گا نو رجی وقت رسولی دی اگینا وہ حضرت آگا دے سڑیا پا غیرہ دے سڑیا پا کل آجا لب تو وقت کیا ہو ویسے چاہیے ویسے لگنا شاہ آوزانا مجبور کے دن تفیر سے پرواج لگنا دن نہ داری جوانا وراوانا آج جنرو ری جوانا وراوانا کرنا بکی وہاں برداوا دعوت توی اثر دیا تا تمانوی تو زمان تیر سیتے گلیمونا خبردار دے پڑتا وزر آبا سیتا دے پر مجبور کی دن نمو خمیشی مارو موالے دے پر پردیپور کی پڑتا وزر سکا مارو دا کول گپور و شمپور گپ اور شمپتی جادو گرینا پیری داوینا شیطانان و سرائی لکہ دیو جائے
لاګر چې د بل ځای لاګر سره چې هغه شریکی دا سلام کیداران یو بل سره چې شیطانی آثاری نو پورته بلادي کټي په دغه ضروري وایي موږ کړه راځي کیږي نو د شیطانانو د سوچي دا څنګه دی دا دا کارو کو او چې دا کار راوړل دا پورا راځي اځي کوي اته شیطانانو باندې پیښ دي د نو پورا په پیښ دي او څه دي پیسي ورته سوليدي على سيد الخط في تقريب سيدي سوليدي على الخط في دا د یو د حالات په بل د حالات سره شیطانات یې کیده خرابې کړه نو دغه ځان له کسان کوي مشر شیطان یو دی او آدم علیه السلام هغه د سجده کړی چې الله او حکم کړو چې اوګه دا الله په حکم باندې بل چې د سجده وروانه او دا شیطان چې رعیب وګرځیدو الله تسوي لا اقودن لهم صراطك المستقيم استغفر غلارو تجنما لأقودن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين زبدي تخي طرف ترالم گس طرف تبرالم نیکون علی منکوم گناولا بخستکوم مکی طرف تبرالم آخرت بتیرم رسو طرف تبرالم دنیا میں بخستکوم او لا تجد اکثرهم شاکرین اکثر میں تابدار نمومی وقلیل من عبادی الشکور اللہ و تابدار زمان تکار کی اغدیر کمی اولاد ودن لهم صراطك المستقيم نغدار قرآن کریم ضرور نغدار سشرا قرآن کریم نغدار یاسین والقرآن الحکیم انك لمن المرسلين على صراط مستقيم قرآن کریم نغدار اهدنا الصراط المستقيم ومن يعتصم بالله فقد هدي الى صراط مستقيم ان ربي على صراط مستقيم فاستمسك بالذي اوحي اليك انك على صراط مستقيم وان هذا صراطي مستقيما وهذا صراط ربك مستقيما والله يدعو الى دار السلام ويهدي من يشاء الى صراط مستقيم وَيَقُولُونِ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ وَاتَّبِعُونِ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ إِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ إِنَّ اللَّهَ هُوَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ يقول القرآن الكريم آيات القرآن الكريم دے غرارا اللہ تعالی عبادت یہ جوانی لا دے غرارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے غرارا اے نوجوانانو تاسو دویما قرآن الكريم کا ٹیم ورکړي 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 کاریانو سیوا تاسو دویما راځي او په کومه خپل تاسو الله سره په کومه خپل بلاویږو هغه نه غرارا چې زما کور ته راغلی و تا تحفرست لنا وقت خودلی و تا سره د عقل هغه ولې پرې خودلی و او ته په کوم دلیل زما د مینې لاریدارې ما تباهي مکړه زه دې پېژنم ورته افسوس دا دی دکان له ټیم شته پټي له ټیم شته هاکۍ له ټیم شته فوټبال له ټیم شته ان چې په دې لعنتي شیز باندې موبایل باندې فیسبوک له ټیم شته گیمونو له ټیم شته پټو له ټیم شته هر څه له ټیم شته او د الله کتاب له ټیم ورته په دې ټول ډیوټي کتاب ورته باسو زنانو کو سره مې د خیر کتاب څونه باسو نارینه تاسو څونه باسو ګناګار تاسو څونه باسو نو بریان ساته سبا په ورځ نشي کولای سبا باندې نشي کولای اوس تر دا اعلان دی دغه نه عزم کوي چې تاسو سبا کړه کړو سبا دغه نه بس کوي نو قرآن کریم تاسو کیلو کړو وایو کلو کیلو کړو علماء کرام ورو د رسول الله خطور ورکړي او تاسو ورو پابندۍ سره کېږي ځان له خپل قرآن کریم واخلا او باندې یو تکلیفا ستر شذری آباد ہے سات مثال کی دریا کے اندر جوڑی گی عمر ماشاءاللہ دا مستا سے فکر کی سب کا راستہ سلام کا رمضان کے قاری سے اندر شروع ہو عمر نت علی ورسی ما عمر کے ہوئی نہ بتانا او
او یو میاش اتو ورځې یو درس ورته الحمدلله نه بکاره او یو میاش اتو ورځې دا الله پاک دې هغه مهرباني وا زنانو درسو هغه په رسېدو داسي مسجد د نارینه درسونه خدا بیا بیا پر خودل دي قرآن دا بیا بیا پر خودل دي پر خودل دي قرآن زر کراتے اچھا استا پہ آداش کی تیراؤ میاشتی کرنا قرآن زر کراتے اچھا استا پہ آداش کی تیراؤ میاشتی کرنا رسول السلام حدیث کے نبی السلام کو ان القلوب تصدق كما يصدق الحديث سورة زندگی لکه څنګه چې اوس په زندگی صحابه یې ورته پیغمبره څنګه په اوس په نوار کا کاری کی اور دی کی ویته په برابر کی علماء جلاوها اصول زم په بسر کیږي رسول السلام کی کثرت تلاوت القرآن و بذکر الموت یا د فرق پړیو یا دور سره او د قرآن کریم په وایو سره د قرآن کریم په لوستلو سره چې قرآن کریم ما باندې راوړای او رسول السلام خیرکم من تعلم القرآن وعلم تاسو کې بهترین هغه څوک دی چې قرآن کریم زکای اړو ته چې هغه کوي او قرآن کریم په مو تاسو باندې پنځه حقونه دي څو حقونه دي پنځه یو د دې الفاظ یادول او دا صحیح کول یو دیو د دې معنا او مطلب یادول او دا عملی کول او څلورم دا بیا خپل سره کول او پنځم دا مهنت او کوشش او کراو کول چې دا به ساري دنیا قانون سره جوړوي نن الله رب العزت دی لیا مهرباني په موږ تاسو باندې چې الله دې قرآن کریم قانون نافذ کړي مکمل د پټي په یو وخت باندې پورا قرآن کریم قانون نه نافذ الله دې افغانستان کو بناوله توفیق ورکړي الله دې پاکستان حاکمانو له توفیق ورکړي عرب له ټول دنیا را چې الله تعالی کتاب پر قانون کی او نافذ کی تو خوشاله وي الا بذکر الله تطمئن القلوب صرف اور صرف اللہ کتاب سے چپتی خوشحالی نصیب کرتی نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے اللہ کو یاد کرنے سے قدیمہ کو خوشحالی حاصل کی عثمان رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی لو طهرت قلوبنا ما شبعنا من كلام ربنا فزكون سورة سماع من بدأ الله كلام نمارك شو من بدأ رب كلام نمارك شو مطلب داره چې کوم سورة سماع من دا الله کلام سره زموږ تعلقي چې کوم کسان د قرآن کریم سره تعلق نشته پیښه چې دل دې کوچکارا کارا ہے ذکر دې چل دې لگا راځي ولې قرآن کریم ته تدکینی ولې تا باندې راځي د الله بندگی معلومی کی چې د شیطان باندې د الله بیان کړي نن لګیادي نوجوان باندې لګیادي نوجوان باندې لګیادي چې هغه ورته کی دوادي کی سکاډي کی يهودياني کی عیسایاني کی ورو دا زموږ استادو دي موالدا حدیث دا ترمذی شریف کی راځي ابواب القدر کی باب كل مولود يولد على مله على فطره الاسلام دی باندې کی حدیث راوړي رسول الله صلی الله علیه وسلم كل مولود يولد على مله بچی چې پیدا کیږي د مسلمان د موحد فابواه يحبدانه وينصرانه او دارو یمجسانی باندې یشرکانه او یحرکانه دیکھو افراد جو یہودیانی بچی یہودی کی عیسائیانی عیسائی کی اور جو پوری عبادت کروں کی بغیر کر گئی چپارے مشرکی انگویسی کی اغیر کر گئی خدا زکو کو استاذ پر ذمہواری دا کہ زمون دا بچی زمون دا بس طرف ته ورلان نشي رب کائنات یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا وإذا داروا زادوا تجارت میں بچ گئی اور خود اپنے عیال اور خاندان کو جانت میں بچ گئی اللہ رب العزت نے ولا تقتلوا اولادکم من النار ولا تقتلوا اولادکم خشیۃ النار خود بچی دی یعنی د لوګي له وجه نه وځي چې دې بسوي زماده مطلب دی چې اصلي تعلیم نارواله اصلي تعلیم بالکل اغشته هو اصلو چې هر کله ورته وکړو پسی او د دې کار کاټه ته وګورم پرې کړو اصله چې څو عربیه جوړه هغه اعلی تعلیم او اعلی تعلیم هغه قرآن او سنت ته هغه دین ته هغه تعالی او دا یاد ساته چې دا سره انسانیت په کې نشته اخلاق په کې نشته عادت په کې نشته
اخلاق عادات راځي دا د قران کریم د مدرسې د جمعات د دې تعلیم چې د اغاز کیږي دې سره دا اغاز کیږي او هغه کیږي نو په دې سکول موږ راځي شي او زموږ چې کوم استادان دي راټولوي درملا ویو تاسو یې چې موږ ته درکړو او څه ټول دې هغه راغلي چاته په سرستا کیو چاته چې پروستا کیو چاته چې استغفر الله چاته راوستا کیو چاته سوزکه وستا کیو چاته یو دې په دې کې راوړل کې ودی دا ولې محبوب دي دا څنګه محبوب دي چې بیا ادب پکې نشته او چې ادب ته کړه با ادب با دسی بے ادب بے دسی بے ادب بے دسی تاسو وګورئ چرته تاسو لري چې پلانې مدرسه کې طالبان بابا سره مختلف وو مختلف څه وو استاد چې هغه راوړي دغه طالب پیدا کړي د استاد راځي نو استاد راوړي دا وایي دا د دې ذات کې ادب دی د دې ذات کې خیر دی نو الله د ضرورت موافق دی د قرآن او سنت علم سره مخکې دی دا سره مخکې یا کوئی دې چې راګانو چې دغه یو ځای حرکت ته په څیر ورغلي او په هغه کومه باندې قیاس وکړه د سیاست قانون دی چې کله سیاري په خپل مرکز کې په خپل مدار کې ټکر لګوي دا نه ټکراوي مکه او مدینه د مراکز دي باندې کې نه ټکراوي لیکن پر د مرکز نه باندې کې نه ټکراوي دا باندې پیدا کوي او دا چې څو حج او دې دې نه نه پتا دا خدای په طرف کوي لیکن سره دا نه وي چې سره چې دا کې سره په پروا به چې دا نه دا په دې کې چې مکه او مدینه باندې باندې موږ د دې کې اسکه کې دې هغه مثال لري چې سړي د دې په کومو کې مکه ته روانه او کته او سره واسه او کټي په دې په روانه شو نو دا د دې د کټ کومو روانه کړو نو د اساسي وته کټي دی ورو کټي او تاسو تاسو کو چاو دې تاسو کې انورو د کټي په دې خراطا نو د کټي په دې کې ټول نه نو کټي او د کټي د کې اسکه کټي دا د کټي د کې اسکه او چینار ته وره په دې د کې اسکه پر هغه باندې د دې سره راوړل د چینار کې سره راځو تاسو وکړو ولا او دا د پلاټ سره لا فریدا او چې راځي په دې ولا ماته دا د دې څه خرابو کې دې په باندې ورته سره د دې راوړل نو د پیره راوړل د ګرځیدار دا څه څه لګا نو دا کې اصول بازار ته باندې وقت کې عالم تا حق پرستا دیندار تا دا ولا ذکر کوي اوله دې ذکر هغه د ایمان دا هغه د عقیده دا هغه د ایمان دا د عقیده چې دې صورت کې هغه ایمان او د عقیده بیان دي او اے به توفیق سبحان الله ماشاءالله ماشاءالله رب کائنات کو واسط مثال دي چې تاسو غلامان مقرن تاسو ځان سره شریکوي چې ما له ګورت کې سره شرکت کوي دا شریک تاسو نه خپل خلک شرکت غواړي وای خپل خلک څو شرکت غواړي چې دې کې ما سره څو شریک دا به اوس دي او به غیرت نو لکه څنګه چې خپل خلک شرکت غواړي خپل نوکر غلام سره شریکوي رب کائنات په سره زمان مخلوقات او زما غلامان څنګه چې دا شریکي او راځي صدا کوي دا توحید مسله په دې صورت کې بیانېږي دا الله دې جوړ توحید خدا را واحد دانستان نه چې واحد ګوتن ذکر الله یوم بدل الله دې تفسیر شو قرآن رحمت الله علیه غریب رحمت کی دا توحید مسله بیان کړه چې الله څنګه ذات دانو سره شریک نشته په ذات کې دا چې کوم خاص صفات دي پای کې دا سره شریک او راځدار او سره نشته دی دا توحید بیان په دې صورت کې او تینځو جملې او تینځه خبرې بسم الله الرحمن الرحیم قل اے پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم دې خلق قوایا هو الله احد شاندار الله تعالی یو حضور یو حضوري به الله الصمد الله داسې یو دی چې به حاجت دې ټول ته محتاج دي او الله صمد دی هغه دې ته جواب فریاد دی الله صمد دی الله تعالی دربار د حاجت ټولې ویلو کې نشته د جواب فریاد کو تاسو سره فریاد نه سمجھالا الله الصمد لم يلد ولم يولد الله تعالی بچی ته دیواله ولم یولد الله دې دیواله شوی الله دې دیواله شوی نه بچی دې دیوار دې ولم یکن له کفوا احد دا چې فرند دا چې دوست دې چې دا نه بدوشي لیسا کمثله شی لم یکن له
هو احد نو ارکل چې خزانه دې کرالا نو قارون دارې چې غل هغه ورته ورځي چې خزانه یې کیسه خزانه یو څه ته هغه راځي خبر راغلی دې په اساس ویسا کوي وی زامن ما په کې درځي سوره مونږ ته تاسو په کې سپیس وو په تاسو څه شي وو وکړه نو په پروار شي دې په خوشو وځه یو ما په کې درځي سړي مونږ ته تاسو په کې سپیس وو پیدا نو خزانه چراغ بیا غن راځي نو توحید دا خزانه دی باندې چې مېره اوس په شیطان دا توسوسه اچي دا د صورتونو د حفاظت دي یو د بدن د حفاظت او یو د ایمان د حفاظت یو رس آیاتونه دي یو د دې او د اسلام دي دا د صورتونو معبدتين د پناه صورتونه دي رسول الله په رښتیو دا دی ول صورتونه په ځان باندې دي او صاحب دې درا چې هغه وایي رسول الله خپل حسن او حسین کسي هغه تمول کوي نو په کلمات الله تعالی چې کله دا صورتونه په دې باندې بیا تاسو خپل بچی په دې باندې هغه تمول دې صورت ته وایي الله دې رحمت کوي ورولو رحمت کوو د کرم باندې رحمت الله تعالی دې دیدار څه چل کوي اول پټه هغه انګور واړی ګټي کې واړی ته خپل ته وایي پټه سبا یو د یو څه یا خط هم ګوري لاری کا سره ته هم د دیدار او ته هم ماما راځي ورته کا ماما څه سیوا شو خط هم راځي بیا چې ته راځي زمیداری دې کې سره ولا د مفتی شریف رحمت الله علیه چې دوستانه اورېدل دي ته هم دې راوځي دې راوځي نو کوشش یې چې زمان په خپل باندې کوچو به راځي دا او په دې چې دا راځي ناره ورته ویلي دي چې نو یا باران څنګه کېږي چې کله فصل راوړي باغ راوړي د مارکو باغ راوړي دا کوشش دا کوي چې پراپګنډ وکړي دا د مارکو په صفاتونه کوي د بلار څوکيږي دا د مارکو ورته یو پاړه نه ورته د دې خپل د ورته او هغه ورته یو څه د مارکو هیڅ باندې او د مشته کنه او دې مارکو جو څه سره وینا کوي چې دا هغه باندې پاتې دا د مارکو جوړ او کله چې ترویج یو په کې رښتیا باندې دي دا د هکار باندې نو مارکیټ راځي نو بیا او بیا د مدار د باندې راوړي د دې په بیا راځي ځان سره په کوموري ته کوموري او چاړه کوالي داسیو کیږي ولې حسد کړه راغلی او په طرف الله تعالی د حسد د ټول پات دغه د تعریف په دې کې نه د عرب په دې د دیوال په عرب باندې او په کې یو د الله په یو د کوم په پاره پوریا په دې پوریا ولې لکه په څلو کې پوریا شي نو دا یو طریقه دا د دیوال په ورته کې نو پرمنټې نو ورته په راځي او په دې د عرب باندې د کومه کې د حسد د شوړې دا اته په ورته دوه دې زندګی دا جو خطر ولا عاجزي ہوگا عاجزي خاصه دي نو دا څنګه کومه دې صورت تا اول ځان کې عاجزي دی دا قل اعوذ برب الفلق یا خطه واقعا د توحید او سنت درد شرک او درد بدعت او فحاشا او یاره دې درد نن آیات ساتي دا څنګه کې راوړي دي په دې قران کریم مولا سنت په مولا احادیث په مولا دا قران زموږ استاد د حیات په اړه وایي جینا ټول دا راځي ورته ما شومان او ټول دا راځي ورته ورته سر په ټول څه کې وایي دا د پښتو اواز لګیدو چې د تاسو وخت یې پرېږدي پروا نشته او د عزت ځان د ذات په پښتو دی مطلب او اوسم چې به ستر شي به صبر شي ځکه مختلف مخونه پر ساتي او به ورپړي اوسه او ایراد شي ایسو په تنوع چې کټی شي او ما تاسو کوی شی خبر ګورا او دې دې څه کوی چې پټی شي دا خپل د دین د عزت په اړه نه کوي دا د مطلب هغه تعالی چې موږ یې څوري راکړه راوړل دا په کې پټ کړه په کې پناه کا دا شپې تکاره او یا کاره اتیا کاره زندگی د شریعت برابر دی راکا مزید الله دې زموږ استاد په حال باندې رحم وکړي الله دې زموږ استاد په حال باندې رحم وکړي فحاشی او یاره حد درجه چې هغه وکړي مسلم شریف کی حدیث راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وړاندې دي جهانیان چې هغه باندې دي یو پای کې هغه زنانه دي چې کپڑے له ګوري او بیا بل پر لکه دا نه کپڑے یا تر کې د بدن سره جوړ کپڑے یا د
ستوري دي جو کوي تاسو برش راځي چې کته کې یو څخکاری لګا نو دا کار نثار کاسیات العاریات ما یلات المؤمنات پتا سره وکړو کې په خپل سره بل بدل تمام کوي دا نه د کافرو د دې کړو ترکي له هغوی ټول له دعوت ورکړي روح سره د کار چې ماته وخت المایلا سرونه به ځای کړی ته وایي ته مفتی پورتا کوم چې څنګه طرف ته تاوي ته وایي چې څنګه کو کڅر کا راستہ دا هغه واخو یادو دا تاسو چې نو غاړو سره هغه جبنا جوړ کړی دا ته په دې باندې پکې دا په حال شروع دی رسول الله صلی الله علیه وسلم لا يدخل الجنه كما جنان جنت تدوري ولا يجد ريحها او نبت جنت قلبي مخصي وان ريحها نبيل بالبصيره كذا وكذا انا كده جنت قلبي چې اوسره او یا کاله فاصله لري وي دغه په جنت هغه راځي الله رزق زنانا دغه خوشبو دغه حکمتي الله رزق په هغه هغه رحمتي مزبیدار رشیدا کې خطر خواږي بیا وقت اور برادی یو درستا بل درستا تاسو توبه چوي تاسو ته توبه چوي نو د پرابیګټ والا بدن ساتي دیو پرابیګټ کوي دا په تیرې ته دعا نه وري خیرات نه وري تبدیل نه وري دا نه وري یا د ساتي وري انشاء الله پاتہ دي روان اصل ګرځ بدن ساتي دیو دې په لګي سره مسایدا او انشاء الله حاصل ده بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق وبناول فرد السماء واڑی اللہ سبا کی رنا راشی اور پیارا ختم شی اللہ بھوکر جو قرآن رنا آمکیو پیاری بزنا ختم کی ومن شر ما خلق نشر کا علاق سنجھ اللہ تعالیٰ پیدا کرتی ومن شر غاسق اذا وقب نشر پیاری نکل جو فرشی ومن شر نفاتات بالوقت اور نشر کفو اور گناہ وقتو کی جادو کی کوئی مرتا ہی گئی اور شرط پراکرتی گون کو نمہ جارس کی اور شرط آخذنا چما تحیقی ارادی نخاندانو شیرائے بچے کو کیلم نورکو ویخنا یا رکر دنبا مانا بس چل کی گی تیرے زمان نوری آباد کی گی مانا بس چل کی گی اور بس جہاد میں وقت لکھ ہوتی جو دی اور کہتے ہیں کہ سعودی ویزا آگا نا اور دبئی ویزا دا اور یورپ ویزا دا اور مسکت ویزا دا اور ملیشیا ویزا دا باغی او گوتمای او انصر او باسی ارزا بازار کولا او گرانی خرسکا او دکو ویدن کلو لگوا او نسطکا لا قصاب تکیشو دتو یو رد کرتی نما او مزی بطور گیا مزی گئی او انشاء اللہ پاہتا سے میں لوکا دین دینا اپنی دی بیٹے کا سوال سب ہوئی سب کو حیران جائے گا تاسو دین کے شیطان لا دوری کی مولا شسر بڑھوئی سب بڑھوئی تو مجھے سب ریدو لگرے شیدی کب سب بڑھوئی سب بڑھوئی خودت کرتا سوکی ملیان و جیلی ہوگئی ملیان و وزیر ہوگئی ملیان جیل ہوگئی تو جیلی رکھو خودی رکھو جنوی اور جیلی رکھو خودت سبایی مانا وگلہ کی کنا اور مرضی ہوگئی نفر بچی دیتا اور مرضی مرضی ہوگی اور یقین اچھا مرضی ہوگئی راو مرضی خود بچی لگتا قرآن و سنت لیکی نوی اللہ مقام مصر فساتی اور اپنے خوب بدے فساتی تو خوب بدے ان اللہ سبحان اللہ یو صحابی رالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے زمارو دی تاثر ناس کی ار وقت یو زکار قسم کوما نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی لعلک ترزق به شاید چې دا رزق ملاویږي دا د خدمت باندې ملاویږي د دعاګانو باندې ملاویږي لعلک ترزق به ومن شر حاسد اذا حسد او شر حسد کرنا کله چې حسد راولږي بسم الله الرحمن الرحیم ارستو دې ځل الله دې صفاتونه ذکر کړی دي ولی ځکه د انسان دې حالت دی یو ماشومان دی او دې ځواني دا او دې بډاوالي دی ماشومان کې ټول زور په دې خپل کې دا کوم دی وی ستړي کېږي نو اماله مو نقول اعوذ برب الناس الله دې مصبركم رب هغه چاته وی چې پیدا کول کوي هغه چاته وی چې هغه اسباب د ژوند تیرول پیدا کوي هغه چاته وی چې لاس پوینټ پر کول کوي تکي طرف وي او دا کارونه یو الله دې رب سره په سره دې کې الله دې قل اعوذ برب الناس چې کله ځوان چې دې سینې له ګور راشي دا کپڑے دی او هغه دی او قربان دی سینې کې ور نه او په پټی کړه تفصیل یو شاو ورسې په حاجو راغله سلام علیکم یعنی سلام وکړي نو زوی زوري سینې راشي او چې وړای شي هغه کېږي نو زوري وړي راشي د څومره دا ور راشي دا پیغام دې تک کی هغه کویا دې تک کی بابا تاسو باندې جوړه خپل مطلب سره تاسو کا تلاوت کا ذکر کا او بیا بابا
ګیلاس د شکرو او یو ټوک ډوډۍ دا ماته پکار دي نو بیا چې هغه زورو ته نه راشي خولې نه راشي نو بیا بوډا په یو باندې ډېر دي دا بوډا د زمانه چې خبر کېږي کو دې چې اول نه کړل خپل دا اول کې محبت او بچي وشي د بیا دا بچي چې خبر پر زمانه چې خاوت ته بچي سړي دا تاسو زموږ ورته دي الله سرکار بچي الله دې کوي کنه د چوي ورته ورکی او دا څه دیوالي او دا شي کنه دا په وخت له تا خوش نصیب هغه چې موږ ته خدمت کوي د چوي یو نشي اذا ما کله د خدای په دې لري د کټ لاس دی په کومه بیا یو باندې ورخوشي او کله ورته چې دا چې ته ډوډۍ کې ډیر راغلي چې چې دا ورته یو ډوډۍ کاوه دا په یو باندې بیا نه دا شي چې دا الناس او چې بیا دې نه راغلی ثم اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس بشر وسوسيه جهود کی بدیدت کنا الحدود کنا الذي يوسوس في صدور الناس جهاد وسوسيه کی بدر الحلق کی من الجنه والناس بیان نومی انسانان نومی بیان کا وسوسيه انسانان کو وسوسيه اور عجیبہ آکات کا بولی تب بنیاد کی تب نظری دی آگئی جدر آگا دادا بنی آگئی جدر آگا معاشرے کا رکاوٹ کی ترقیت کا رکاوٹ کی خود کا قسم دے ہوئی ترقیت کا رکاوٹ جو دیر و دارو کرے تو کم سر فراوانا اور تب بڑا سرا پوری تا شیشہ روڑے کے سنر موٹروں میں آلے گا تو مدار شکا تو کچھ موٹر لگے اقرام بنا رفتے دی آپ استار کی جو کل بات نمونے تو کب کری ویدہ اکیلی کہ اللہ والے ہوں گے جو اللہ والے ہوں گے بارہ کسی پتہ دبالی تھی نالا پر کی نازمت پر کی نالے وقت ہوں گی ہوگی بارہ پر کی نالے وقت ہوں گی بارہ پر مسلمانان نازم اور میں سے ورمت شکرام وقتا میرے فتح وقت کی وقت کی بڑا پجانن کی ابھی ہمارا کسی سمالی کرنے بڑھ بڑے جنار کا اتوسط ہوئی ریش بچانے والا دینے والا دو جان نہیں ہے البتہ جو سورانی راضی تو مطلب کا لالا بشی دے یہ بات کو سنی تو ضروری اور میں تک بش لالا تو ضروری ہے کہ بش نہیں تو وی جس کے تمام بھاؤں کو وہ سارے کو اگر دور سے نہ اتارے وی دور گز سے بش وہ ضروری ہے اول لالا تو ضروری دور سے کا بش نہیں دور سے ایسا فرض کہ تو نہ کرانا اور دور سے نہ آنے لگا دا پروګرام ولرم شي او چې نن تاسو راځي او په دې باندې موږ سپیو راځي هغه څوک چې خوراک کوي دلته چې کله راوړل شي د خیر سره نو په دیو غاړو په سرور کې څو په سیمه باندې سیمه د خیر سره راځي ورته دی وګورئ په دې کې مته کلام د کې صاحب خدای دې څنګه مسلمان شه نو صحیح کار کا دا اولاد دې شي نه وره چې موږ په ټول دین دې دا د مصیبت په وړو شه دې په دې اسلام راځي په دې شریعت راځي شریعت د جماعت ته ځکه ولا رسول الله دې نصیر ځکه دا د مصیبت په وړو شه دې په دې چې دا دا ورته دې ورکړ ورکړل دې څنګه په دې باندې الله رب العزت ذو الصفات سبحان بعد رحمتي الله رزق تخفف ذات الروالي او لا القران الكريم درس الله قبول ومنظور بالوي واخر دعوانا